د پاکستان ځانګړی استازی وایي ټي ټي پی د افغان استازو له لارې له هند څخه پیسې ترلاسه کوي. د افغانستان په چارو کې د پاکستان ځانګړی استازی وایي اسلام آباد داسې اسناد لري چې پاکستانی طالبان د افغان استازو له لارې له هند څخه پیسې ترلاسه کوي. آصف دورانه اټکل کې وی چې له 500 تر 6000 پاکستانی طالبانو په افغانستان کې پناه اخیستې ده. هغه زیاده کړه که د تحریک طالبان پاکستان د غړو د کورنیو شمیر وڅېړل شي نو ټول ټال شمیر یې 70000 تنو ته رسیږي. دغه جګپوړی پاکستانی ډیپلومات وایي ظاهرا نور خلک د دوی د اوسېدو لګښت ورکوي ځکه چې طالبان د دې لوی شمېر ورځني لګښتونه نشي پوره کولی. د افغانستان په چارو کې د پاکستان ځانګړي استازي د شنبې په ورځ د کپ په 26مه د پاکستان د سولې د مطالعاتو په مرکز کې د وینا پر مهال دا مشخصه نه کړه چې د هغه له افغان استازو هدف څوک دی چې له هند څخه پیسې اخلي او پاکستاني طالبانو ته یې ورکوي. آصف دورانه وایي له پاکستاني طالبانو سره د پاکستان د سولې خبرې ځکه ناکامې شوې چې دغه ډله نه تسلیمېدو ته چمتو وه او نه هم د پاکستان اساسي قانون ته وفاداره. دغه پاکستانی چارواکي زیاته کړي چې پاکستان کابل کې طالبانو ته ویلي چې ټي ټي پی د پاکستان سره کرخه ده او طالبان باید د پاکستانی طالبانو مشر ونیسي او دغه ډله بېوسلي کړي. د پاکستان پوځي چارواکو په وار وار ویلي چې د پاکستان د ناامنۍ ریښه په افغانستان کې ده. د افغانستان اسلامي امارت حکومت دا اداره رد کړي او ویلي دي چې اسلام آباد خپله واوره د کابل پر بام غورځوي. په وروستۍ پیښه کې پاکستاني طالبانو د شنبې په ورځ د کپ په 26مه په شمالي وزیرستان کې د څو ځانمرګو بریدګرو په تنظیمولو سره د پاکستاني پوځ په یو مرکز موټر بم او ځانمرګي بریدونه وکړل چې له امله یې لږ تر لږه اووه پاکستاني امنیتي عسکر ووژل شول او تر شلو زیات ټپیان شول.